رضوان الله شمال پرمای د ویخ په خوب کې یو خیال راپورته شوه د ویخ په خوب کې یو خیال راپورته شوه تعبیر زنګو ملکټال راپورته شوه مهدی په مقابل کې د دجال راپورته شوه زما په دی نظام باندې یو سوال راپورته شوه په لار په ولا او په سړک جایگیرداری ده د هر چانه جوړ شوه ده ملک جایگیرداری ده د خټو د بیګار او د کندک جایگیرداری ده د جنگ د اشرګندو په ټوپک جایگیرداری ده د چا په درستخوان چې په یو وخت کې څومره بیاج دی نو دومره د غریب دولګي ټول عمر علاج دی طبقات تي تضادات تي اګري نګري د اړوند راج دی طبقات تي تضادات تي اګري نګري د اړوند راج دی اې دې ته که څوک وایي چې سماج دی دا سماج دی نو زما د دې سماج د بدلولو منصوبه ده زما سره په تاسو کې د چا چا اراده ده.